اکبر رضی اللہ گیارے پتی والا پاتی نشی اللہ چرد پتی وال پورستر پاتی نشی محبت کی ناکام ران شما عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کور تلاڑ نیمال روڑو او دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دربار تے روڑے لے اقائد و جہان دا غد غریبی سمر خاطر اوکا دا غاغ غریبی تے سمر درانو کتا دا غاغ تنگ دستی تے سمر درانو کتا موتا چکر کریٹ جوڑاو دا سبزی یا دا ٹماٹرو یا دا میوی دا غیر دا پاس خلق گلو نکی دی چه دا سبزی و دا کرد پی خیستخ کاری اقاید و جہان ٹول دا چندے سامان قطع کے خودو او برا پی دی دی غریب دا کجوری و شندلے اللہ دا انسان رڑ تا گوری دا انسان محبت تا گوری شاہ عبد الرحیم سے دا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ والد محترم شاہ عبد الرحیم سے ہر کال میں دا مدینی منظر دا جانان پر ذات پسی پا بار ربی الاول پا حوالہ باندے لازمی خبر ندا یاد یکم ربی الاول وی یاد دو وی یاد دس وی یا گیارہ یا بیس وی یا تیس ربی الاول وی ولی چی سنگ سواب در دن بی روجی دے دغا رنگ دا دوی من دے دغا رنگ دا لس من دے دغا رنگ دا شل من دے گلنو یا ساتھی دغا رنگ دا ربی الاول پا پروگرامنو کی جلسو کی پدی کی سواب کی حس فرق نرادی گلنو ارم دے پورے کل شاب در رحیم سے بہر کال دا مدینی منوری دا جانان پا میلاد بانی خیرات کولو خیرات و صدقہ بے کولا کلسو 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 یو کال راغے شاہ عبد الرحیم سے کر ڈیر غریبی وا ڈیر غریبی وا سمر غریبی وا اللہ دی منگو تاسو نیکان کی ڈیر حد درجی غریبی وا نو دمر وستی نکی دشی و سیر روجی روڑے وے او دل تا ربی الاول شریف راغے دل تا ربی الاول میاش راغا او کال پا کال بے خیرات کو او سخ کال سڑے غریب دیں تنگ دستے ہی نہیں ولے دیں بازار تلاڑ گلنو بازار کے دا توری چڑنی نہیں تھی توری چڑنے دیر آواز تھی اے او اگر توری چڑنے روڑے او دا دی چم گاون ماشو مانا نے راجمک چھ بچے سخ کال دیر غریبی دا سخ کال دیر تنگ دستی دا سخ کال زما دا روج پخولو دا خیرات او دا دیگونو دا پخولو وس نشتے دے سخ کال ما دا لگی چنے روڑی دا پسر واری کونین پسی خیرات کوم آغا چنے چی خیرات کری لی اے دا کس کئی مسلمانانو خیراتی چکلو کچنے تقسیم کری لی شپیلے خوب لی دو دن پیانو امام لپ خوب کی راگے دمدینی منور جانان خوب کی لی دلو چی دسرواری کونین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مغتو مغچنی پرتی دی نمدینی منوری جانال پاغی کی گتی مبارکی وحی او مسکے مسکے کی گیا آئے آئے پدی خوم ایمان دے چی داز مالدار سڑی مسکبلی کی کنا دا غریبم قبلی کی
تاسو غلی پاتې شوی د دواړو قبلېږي که نه. ولې الله خو محبت ته ګوري که نه یار. یو خبره ته بله کوم چې ستاسو د حوصلې پې بلندې کوم. تاسو ډیر بختور یی الحمد لله. زه خو تاسو ته غریبانان نه ویم، په خدای که درته ویم چې چا سره لکونه خلک وی دا مالدار دی، چې چا سره کروڑونه خلک وی دا مالدار دی. زه ویم نه، راشه د ازبن په علاقه کې په تورو غرونو کې په کسکی کې دومره مالداره خلک اوسیږي. ستاسو لکونه په لاس کې دي او د هغوی په لاس کې د عقایدو جهان لمن نیولې ده. هغه د عقایدو جهان په دولت مالا مال دي، هغه د عقایدو جهان په محبت مالا مال دي. او زما د ایمان دی چې دا قوم دا علاقه و دا سیمه به خدای نه خرابوي. الہ العالمین دې ستاسو د اخلاص قبول او منظور کی. یو خبره ته کوم، په دې لږ متوجه شئ. د مدینی منورې جانان جناب محمد رسول الله ټول وایه صلی الله علیه وسلم مدینی منورې ته را روان دی. مولا کریم جل جلاله مسر زما مدینی منورې لبوز امین پیوایی. اللہ مد مدینی منورې سلامی نصیب کا امین پیوایی. اجی بابا فرمائی مدینی منورین قربان ربا دا حضرت پاک دا روزین قربان ربا جنت نونا مخوخ مدینہ دنو اے د دې خپل یقین قربان ربا نل جنت کی متصل پنجری سره ما د حضور د دې جنگلی نه قربان ربا شفاعت پر امت لواجبی گنو دو امت د نصیبین قربان ربا محمد آمین پکزو سترگ جاری او استاد حری کرشمین قربان ربا رازی ملائکان دیدن تد جانان رازی ملائکان رازی ملائکان دیدن تد جانان رازی ملائکان رازی ملائکان دیدن تد جانان تاسو کې به داسې خلک وي چې هغه وایي چې یاره ما هم پکار دی چې څه قرباني کړی وی مالی بدنی. شته در کې غریبانان که نه؟ نو چې شته در کې نو نات خو ویلی شئ که نه؟ دا قربانی وکړئ ځئ خو په اخلاص بیا وایې. رازی ملائکان دیدن تد جانان وای دیدن تد جانان دیدن تد جانان دیدن تد جانان دیدن تد جانان رازی ملائکان دیدن تد جانان رازی ملائکان رازی ملائکان
राजी मलाइकाने वही राजी मलाइका दमकी खार रणा रणा शो पैदा द गुलू गुलो शहीन शाशो पैदा द गुलो शहीन शाशो बखरा बेदार शुद हाशम द खान द आन राजी वही राजी मला تورن کی دی میں دی خوین دی مور سر وائی راضی ملائکان وائی راضی ملائکان دما دغه من د خويندو ته سلام دی زنان ګورې ډیر لوی مخلوق دی د دې پغیګو کې پیغمبران پیدا شوی دي راضی ملائکان پہر طرف آئے طرف جلوی خوریش وے دا مرحبا مرحبا چگی ناریش وے وی دا مرحبا چگی ناریش وے سبحان اللہ وی مرحبا چگی ناریش وے اور اوڑی تشریف دا مکی خار وہی راضی ملائک وہی راضی ملائک کعبہ کی سن سکورا مر پا فارس فارس کی شلورا وہی مر پا فارس کی شلورا وہی دا غم غو غا شلا پا کور کی دا شیطان راضی وہی راضی ملائکان وہی راضی ملائکہ بی بی مریم بی بی ہمارا اگلا ہم آسیہ بی بی سارا اگلا لیکن اخلاص سبحان اللہ اللہ در ازاد پار سادرون در سر نکس کی چی دای ساڑت نو تختی بلکل کلوکی نیچی ما تندادو لگی چی بیدار ناسی سادرون نکس کی بی بی مریم آئے بی بی حوار آگلا ہم آسی آئے بی بی سارار آگلا ہم آسیا بی بی سارا راگلا او دا آمینی غیق ترازی نور دا سمان رازی ملائکان وی رازی ملائکان او بی بی مریم آئے بی بی حوار آگلا بی بی سارار آگلا ہم آسیہ بی بی سارار آگلا او دا آمینی کی ترازی نور دا سمان رازی وڑا ماشمانن بیو وے راضی ملائکہ
سبحان الله راضي ملائكان د دې ماشومانو دا ترانه به زما تر پیښول یادی وي چې دومره د مینې اواز را کوي راضي ملائک دا عبد الله دستور غتور راغه دا امینی د جړ ټکو راغه او حسین استقل راغه او حسین استقل حضور راغه او د پاک الله د لور لو یوشو شان راضی راضی ملا مدینی منور جان بچے در نہ سیدھا نردیش دے رہتا ہوں سیرے وار نہ نہرا والے خیر لے نہ نراشی بچے دن نراشی دن نراشی دن نہ دن نہ ماشومان دی بخا پکی زما دن نراشی بچے دن نراشی شابا تاسو لگ رمخ شل لگ لگ رمخ شی سیبے سایبا تاسو لگ رمخ شی ماشومان دی بار ولار دی وار دی خاموش خاموش درود شریف اللهم صل على سيدنا صل على محمد وعلى اله وعترته بعدد كل معلوم لك صل على محمد وعلى اله وعترته بعدد كل معلوم لك مل بلا عزت خير وصديق بختانو سبحان الله خو خوشاله کا په ادب سره کې نه د مل بلا عزت خیال وصديق اللهم صل ول بل شو لك کان کوي سله کښې نه لګېدلې اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد نه لګېدلې سله وختي صحیح کار کولو نعره تکبیر نعره رسالت تاجدار ختم نبوت اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا دایو دک دایو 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 د کار کولو استاد اللهم صل على سيدنا دا خفي کو دای ول بن کو دا تر تلونه پک بیو لګو دا کم چي ته اللهم صل على سيدنا کان کوي وختي سي کار کول ومن مکو تاسو چرشل پر اسبند کې چل دی یار د اسبند دې سیمه ته جراشم د سپیکر کار پرې چې سم سره خدای تعالی د نو مزار شم نه کې کار خمدار کار کو مولانا سے تا درو شریف هوا ہے کار کو مولانا سے ارسل کارڈ واٹ کا اللهم صل على سيدنا اغسي کار کو دا تاسو شکا راځي ګلو نو وای د مدینه نور د جانان شقان وری سبحان الله وای بس شو بس بس شو مهرباني د مدینی منوری د جانا نشقانو وری اولا
نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، خوش عید میلاد النبی، خوش عید میلاد النبی، علامہ احسان اللہ حسین سے، علامہ احسان اللہ حسین سے، عاشقان مصطفیٰ، غلامان مصطفیٰ، جناب ڈیرے بابا جی سے رازی گلنو اوری کلچ د مدینی منوری جانان مدینی ته تشریف راوړلو سبحان الله مدینی منوری ته خبر راغی چې نن د نبیانو امام مدینی ته تشریف راوړي گیر شا پیر نہ خلق راغے یور اس خلق کو انتظار کو پبل اور دی انتظار کو نن بد نبیانو امام رو رسی نن بد نبیانو امام رو رسی پدے کی ناگہان د مدینی منورې د جانان د راتلو خبر راغې توجو بغواړم سرور کونې چې مدینی منورې ته داخل شلو نو کلی کې خورنګ را خلک وی مالدارم وی غریبانانم وی شاہزادہ صاحب داسې دی جی چا گڑان حلال کری چا چرگان حلال کری ڈاکٹر صاحب چا سکڑیو آیا صاحب خود رستا دوڑا جہان خیست کی دا صاحب دا آغاز بند پا موٹر کی تر تیرا وست مجھے خدمت زماؤ کا استاسو دیم خود دوڑا جہان خیست کی شاہ ولی خان صاحب ٹھیک دے جی یا دو خبر کم دا ہو رہے عبداللہ صاحب دنڈے خوشحالیم جو ڈیر ویخ سڑے دے اللہ دی ددی په عمر برکات کې خودی کی د دې سپینګیرو دی الله د حیا او د عزت عمر نصیب کی د ځوانانو له خدای خسته روزگار ور کی د واړو ماشومانو د خدای په خپل جون او د تور سره د خدای په خپل جون خوشاله کی الله دې ستاسو دواړو جهان خوشاله نصیب کی د مدینه منورې عاشقان د مدینه منورې جانان لروټی کوي ګلونو چاس کڑی دی چاس کڑی دی سرواری کونے چکلی تلا نز دی شلو کل چکلی تلا نز دی شلو مرا بتوجو را کوئی جی خبر اپنے دے بستے ہر چا دروازہ کو لو کڑے دا حضور بما سرا روٹی خوری حضور بما سرا دمکئی بولے ور کوٹ سڑے خود دے نا دا نبیانو امام را روان دے دا نبیانو امام دے کوئی خبر ہمیں وہ رہی ہاں جی یہ خبر تو شاہ ولی خان کوم ہو رہی یہ اداس امام بھی یو داسې میلمه وي چې هغه کله راځي نو هغه ځان سره ډېرې خوشحالۍ په غېږ کې راخیستې وي د کلیو د وطن د علاقې دپاره ډېر خیر ځان سره راخیستې وي دې کې شک نشته چې حضور ځان سره خیر نه دی راوړی خو د کسکۍ مسلمانان یو ټکی به درته کوم چې زما خو تر عمره پورې د سینې داغ جوړ شوی دی الله چې هغه تاسو ته زه وکم مدینې منورې ته راځي بیبیان مکه معظمه کې پاتې شوې صحابم په مکه معظمه کې پاتې شول کعبه مبارکم په مکه معظمه کې پاتې شوا یارانم په مکه معظمه کې پاتې شول د پلانی کې یادونه په مکم وزمه کې پاتې شول
سرستر کی مدینے لرا گئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مکی دخل کو نخف خف راغلے دے حضور دمر خف گڑے دے چھ دا تائف پلار کسو کے پکانو وشتے ہو پا حرم شریف کی زمستا پا محبوب آلے گن گئے چولی وی او پا حرم شریف کی دا قید و جہان پا مرے کی سادر چولی حضور مبارک کی راک کلے ہو زخمی زخمی جانان مدینے لار آ گئے زخمی زخمی حضور مبارک را گئے دخبل کلیوان نڑی خفا گئے دخبل کلیوان نڑی غمگین را گئے ڈیر دلگیر را گئے زخمی زخمی را گئے دس وطن تر آ گئے اللہ و تدا سے ماحول جوڑ کے چھے دا مدینی منوری بچے خبر شی چھے نن دا نبیان امام راضی نو تملون واغستو دا حضور مخیل منڈے وئی سبحان اللہ سبحان اللہ دلا مکان مل مرا روان دے دلا مکان وڑے وڑے ماسمانان راغلی دی گولونو ماشم غلے کے بچے غلے شاہ وڑی وڑی جی نہ کئی راگلی دی گلنو دم دینی منوری جانان تیوزے کی ناستی دی تملو نے لاس کی نیولی دی عقیدو جہان راخ کار شلو رحمان بابا فرمائی پخائص پخائص زما دیار دی خبر سوک کا خبر شپری بنک دی دغ در سوکا معشوم سوکھتا نا کہ اچھا چکی کم معشوم دے کزما دیار پمخ دشان نظر شی او بن کاندی پر مخوتا نظر سوکا دا زنانا راوتلی دی پا دی دروازو برا پا کوٹو والاڑی دی قربان تور سر استاسو دا دغسترگو نشم چیزا ما محبوب تا مو پی قتلی دی زوانانو لاری جوڑی کڑی وی دروازی جوڑی کڑی دی دا نبیانو امام تشریف روڑو مدینی منوری تو خرانن وطا سرداران مالداران جاگیردارا دا ټول خلک د حضور استقبال ته راوتې دي اور د کسکې مسلمانانو وښه بیدار شه پاکه د جهان په محبت کې دا سیمه به خدای نه خرابې انشاءالله ابو ایوب انصاری ٹول خلق کور تو بار تلاڑ چا سکڑی دی چا سکڑی اب وہ یوں بین ساری کور تر آگے کمرے تر آنا نو تو بے جڑل بی بی والا را لچے خاوند والے والے خفائے بی بی دا غریبی خون صحت بھی کنا تا زما دی غریبی تو گورا چنن ما کر یو روٹے اوڑے نشتے دے چزے پاخ کم اور دانس لاس کے روٹے والم اور حضور مخیل لاڑشم
الله او ده محمد رسول الله ما كنتو دريغم دومره غريبي چې زنه د حضور د استقبال مقابل نشوما دومره مقرس نشتا وی جړل وی جړل ګلونو راز اوري سروار کونه د مدینی منوري جانا لار کو سو کرا روان دی تاجدار حرم فرمایل صحابہ تاسو بخیر خفکیږي نا که یو کرزم بل خفکیږي او کبل کرزم بل خفکیږي نو زبدا واګی ندی د وغم اوخی محارسه دی دا په دې اوخی ورواچو ما بس دوخه بزی چې دا چا کور تر کې ناستا نو ګیلو ر کار بوشي څوک بګیله نه کوي مشه دا خو دا چا کور سره کې راستا زما دا غم علم ما سبحان الله خدای تقسیم ته وګورای الله تقسیم ته وګورای سمره دې تقسیم دې صحابه کرام خاموش دي او خرا روانه چې د چا کور پاتې کیږي هغه صحابي خفه کیږي هاي نصیب پاتې شوی چې د کوم صحابي دروازه به پاتې کیږي وای نصیبا حضور مخ کې لاړ د سرواری کونین د مدینی منوری د جانان خروانه دا د مدینی په کوڅو کې تللا تللا للا د هغه صحابي کور سره کی ناشتا چور کر د بخول د پاروړم نشتا لاړه د ابو ایوب انصاری کور سره کی ناشتا چې کی ناشتو د حضور علیہ السلام خوشبو خوره شو ابو ایوب انصاری ته چې ابو ایوبا حالا شاہ بزر بار تا روزا اب ایوب انصاری چیز بار تا روزا تا چیوے کتا دا نبیانو امام اوخا ناستا دا حضور پی دا پاسا تشریف فرما دے اب ایوب انصاری راغے دا مدینی منوری دا جانا نتابیگی سلوار کونیم دا مدینی منوری دا جانا نتابیگی اولی د حضور مبارک زناور ځان تر اغاړې وستو بیا د مدینی منوری جانا لورغه باڼه د تلګې کم چشمان د تلګې کما داز تنها بس یم ک جهان د تلګې کما صادق بو خوري با گلنو باندې ورن کمای صادق بو خوري صادق بو خوري با گلنو سازنگلنا بابا غنو باندې ورن کما صادق بو خوري با گلنو باندې ورن مدینہ راغلا اے زڑگیا خوشالی گا مدینہ راغلا اے زڑگیا خوشالی گا یار نہ قربانی گا دغدی ارمانو یار نہ قربانی گا دغدی ارمانو مدینہ راغلا اے زڑگیا خوشالی گا مدینہ راغلا اے زڑگیا خوشالی گا
یار نہ قربانی کا دغدی ارمانو، یار نہ قربانی کا دغدی ارمانو، زڑگی استر کی کیدا دادا شنا وطن دے، سودا دمینی اکڑائے دادل ربا وطن دے، سودا دمینی اکڑائے دادل ربا وطن دے، دس پیلنی غلطی دل برتا لوگے کی گا، ماشاءاللہ اس کے جی. یار نہ قربانی کا دغدی ارمانو، یار نہ قربانی حق گلش گلا اندر نہ شرمی کی، حق حسن خوب اندر نہ شرمی کی، چھ دنا چھ دناس خندہ دی راشی پسرو لبو، جنت ندوان در نشرمی کی، چھد زلف پجا بن کلخ وریشی ہم اخلی دکن عام در نشرمی گی، زد زار شما دتور سترگ یارا، چی دسترگ خواندان در نشرمی گی، پجا احمد فقیر یا بادشاہی چھ دزم کی بادشاہ اندر نہ شرمیگی، چھ پسر دیتا د ختم نبوت کڑو دزڑ سر مرسلا اندر نہ شرمیگی، پوڑا جب چستا سنا صفت کری د حسین سی زبان اندر نہ شرمے گی، مدینہ راغلا اے زڑگیا خوشحالی گا، مدینہ راغلا اے زڑگیا وہی، یار نہ قربانی کا دغدی ارمانو، یار نہ قربانی کا ہجران سیزن لے ویزا پالے، سب نے خیستہ کارے کو غار سے ٹول گڑ وٹ شو نا قرار بھی تو بس جندونو، سبحان اللہ وے بس جندونو، چی جدا دخ پل دل دارا بیتا اس والا راغلی دا بلبل پشان چغیگا، اس والا راغلی دا بلبل پشان چغیگا، یار نہ قربانی گا، یار نہ قربانی گا، مدینہ راغلا اے
زڑ گیا خوشحالی گا مدینہ را یار نہ قربانی گا دغدی ارمانو یار تابا وجل چی دہی جال لاری کسی اوینم سبحان اللہ ور مخا مخشما حق دنگی مناری اوینم سبحان اللہ وین ور مخا مخشما حق دنگی مناری اوینم دربار راگے پنجلوئی را خورے گا دربار راگے یار نہ قربانی گا دغدی ارمانو ددی سخی دربار لا پے ہر طرف خریگی ادنا لو انسان پیو نظر جوڑی گی حسینہ راغلی یار تا مخگی مخگی کی گا حسینہ راغلی استاسو دا اخلاص استاسو دا محبت استاسو دا سعی استاسو دا کوشش یواز دانا دے میلا شریف دا خبر شم دلتا عبداللہ سے مدرسہ روانہ کرے دا مدرسہ مدرسہ بنیادی چیز دے میلا شریف وقتی چیز دے وقتی اسراغ محفل شو خبر ختم شو بنیادی سی سیدی کا مدرسہ دا او دا مدرسہ بستا سو پو کوششو نے جوڑی گی انشاءاللہ العزیز زما دا امید تے تاسو کے دل بھی طاقت تے او اگر دا قید و جہان محبت تے او اگر دا اللہ مین ادا ما کو شاہ ولی خان تا پر اللہ رویلو میں لگا لکو دیڑا اختر بیا نرازم میں دالا کی دیر سختی دی او چستا سو محبت مولی دنو ماخ پلا خبر واپس واقستا تاسو کی دیر مین ادا تاسو کی دیر محبت تے دلتا ما دلو اخلاص ولی دو دیر ولولا می ولی دا زما دا امید دے چہ تاسو کے ڈیر لوی محبت تے او کم خبر چہ ما تاسو تو گئے پاکی کی ما تاسو تیو اشارم در کا چہ دے دین اسلام دا پارا صحابو سمرا قربانے پیش کری دی نو تاسو با دے عبداللہ سے سر اگپ ہوگا والاڑی گورے بازی علیہ شہ ظلمی شہ غکلی تے چرس را چلی بچی تبا کئی بعض الگ چیز علمی شاگا کلی تو پوڈر روڑی دا لکانو زندگی سر الگ چیز علمی شی ناگا کلی تو میوزک سنٹر روڑی الحمدللہ شی جوندے شی تاسو تا چیز آز علمی شی تاسو لے دا اللہ دا اللہ دا رسول محبت قرآن و احادیث دا لروڑا یا اللہ دولت دا لدیکلی تو روڑے دے نکہ تاسو شانہ بشانہ دے تو والا رہی ہیں دا خبر خوب زمائی کوئی نستاسو دا بچی با پا قرآن منور شی مارا لما جلسو کا پا دیبانی بچی پا قرآن منور کی گی بس تو محبت کی اٹھا کہ وہ شلالو خبر ختم شوا خپل بچے او خپل بچی کدہ دے جوان خیستا کول غواری دیتا ماحول دا درس جوڑ گئی مدرسہ والے جوڑ گئی اور دا دی عبداللہ صرف سر سنگ پا سنگ ادرے گئی
او ګورې یا ساتي ګورې پلار پر زامنو پلار وی پلار جی چې پلار زامن یې نه بیا ته څوک پلار نه څوک ته کاکا وی څوک ته ماما وی په خبره پويګه کنه پويګه امام په مقتدیانو امام وی ګورې بهشک دې ګورې په قوم امام وی ګورې جزاک الله د دې شاته چې تاسو ولاړې د حوصله به مضبوطی وی دې چې زمره دې په اشاله د دوه زمرو طاقت بیا چته ای او دا الگ ډیر بیدار الگ دی ډیر لوی سوچ والا سړی دی زه د امید لرم چې بل زل اعظم او ماته د عبد الله صاحب چې مولانا صاحب د قوم ما سره ډیر منډه وهلې ده الہ العالمین دې د دې مدرسه کامیاب کی شاه ولی خان صاحب او الہ العالمین دې ولا وسایل پیدا کی زه د ډاکټر احسان الله صاحب ډیر مشکورم زماتې نډیری ګیلی وی هغه لاله نن ټوله ختمې کی زه کده دی باندې ډاډای ما د دیرونا او د خاندان او تاسو ټول او شاه صاحب د مبارک چې د خپل قیمتي وخت یې راوستو پرب لا ایزال یې کړو کې اولاد د عقید و جهان نو سیدی دسترګو باڼه دی ته پلارو کې غوړه وای او دسترګو په بڼو و تلاری جارو کوي دا د حضور مبارک اولاد دی موږ د عقید و جهان د خاطر د دې ډیر درانه پر سر وړو او ډیر خاطر بد دی کو زه د عبد الله صاحب او د دې تمام کلی د دې نوجوانانو یو ځل بیا شکریا ادا کوم چې خاد او آباد وسی و الہ العالمین دې ستاسو د اخلاص قبول او منظور کی وصلی الله تعالی علی اخر خلقه استستر شما زم ستړی شم کنه شپا ورځ یو غرنه کوزیګه بل تخیج او دبنه کوزیګه بل تخیج دبل نه نعره تکبیر الله اکبر امینه وای تر په اور دې مل ماته پته ولګی چې شقان شته اګه نشته نعره رسالت یا رسول الله یا رسول الله تاریخ النبوت زنده باد تاریخ النبوت زنده باد تاریخ النبوت زنده باد نعره شاز انزه زنده باد متوجہ او فرمایش شو کو عبداللہ سیوی چی زنگو کی زنگی دیا گا ناتو آیا او شاہ ولی خان سیوی چی دیدن مستار مان دے ماو دے اتفاق ہو گو جی پسیش خبر رالا سڑے خوب پوئی سڑے چی ملما دے کنے ملما لحاظ دے ساتھ لو نو نانا شریف پر رضو ام دتا خدا سے شرنگ کے بیوائے چاغه مخه مغر نه دي چې هغه आवाज رو تنبیږي زه به تاسو ورکه دم چې आवाज هغه زين راځي کنه راځي دیدن مستا ارمان دے دیدن مستا ارمان دیدن مستا دیدل مستا ارمان دے دیدن مستا ارمان دے اے محبوب مدینہ کی اسی کشنا روزہ کی دگلو باغیچہ کے دگلو باغیچہ کے دگلو دگلو شن گنبد دی شن روخان دے گنبد دی شن روخان دیدن مس دیدن مستار ارمان دے دیدن مستار ارمان دے دیدن
سلطان مدینی اے مرحم مداسینی قرار دا امینی قرار دا امینی قرار دا بل سوگ داستا پاشان دے بل سوگ داستا پاشان دیدن مستا خدای یقین کوي د دې پیلر نه اخوالا چا خلا نه تا کولاو کړي معلومیږي دغه طرف ته جوړ قبرستان معلومیږي دیدن مستا ارمان دې دیدن می دې دیدن مستا ارمان دې محبوب ماضی داری جوڑائی پزڑ کی لارے جوڑائی پزڑ کی لارے جوڑائی ہر یو پتا قربان دے ہر یو پتا قربان ہر یو دیدن مستا ارمان دے دے دیدن مستا ہے سیفی لطیف اللہ پتا گلا شہد آئیم ہر وقت بدستایم ستایم زستایم ستایم زستایم ستایم زستایم ستایم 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 ایمان دے ہمدا زما ایمان ہمدا صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا شہزادہ سے تاسو دعا کوئی قربان سی بھی اجازت تے ماتا تاسو کوئی الحمدللہ رب العالمین خجی خجی نجی اغا اشتا دے نیم خواہش مندو غلام محمد صاحب خدای دی دین و دنیا خیستا کی خدای دی دین و دنیا خیستا کی امین بھی ہوئے سر تمام کلی دی والا خدای خیر ور کی الحمدللہ رب العالمین خیر خلقی سیدنا و نبینا و حبیبنا و شفیعنا و مولانا محمد و آلہ و اصحاب اجمعین یا اللہ طلوائے یا رحمان یا رحیم یا کریم یا حی یا قیوم یا ذی الجلال والاکرام یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا حی یا قیوم یا ذی الجلال والاکرام یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا حی یا قیوم یا ذی الجلال والاکرام خدا حاضری نے جمع و بخا یا اللہ حاضری نے جمع و بخا حاضری نے جمع مور و پلار و بخا جمع امت دا قید و جہان ناری نہ زنانہ و بخا یا اللہ زمان گناہو نہ معاف کا بدے ملک امن را والا الہ العالمین جل جلالہ دا غرون دیتا خدا دا سونے و گرزوا یا اللہ
د ډیرو دولتونو خزانه وته ګرځوا. امين. الہ العالمین جل جلالو د تمام کلی اتفاق اتحاد نصیب کا. امين. الہ العالمین زموږ د ډیرونو د ډاکټر سیف دی او د تمام رونو د اخلاص د عبد الله سیف او د دې د سپینګرو مشران او د چم د گاون او د جناب حضرت قبلہ شہزاده سے محترم اور سره ګنشمیر علماء کرام راغلی دي. خدای د ټولو حاضری قبول کا. یا الله د میندو خویندو تر سره حیا او پرده او ساته ډیره خوشحالی ولا ورکا. په دې ملک کې امن راولا. د ځوانانو هر ارمان تر سره کا. الہ العالمین مو د دارین په خوشحالو مال امال کا. محمد ایاز صاحب سره د خپل ملګری چې په دې غرونو موږ راواړولو دعا وته چې خدای پاک دین او دنیا خیسته کی. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابہ اجمعین.